بیننده خوب تلویزیون آریانا، بازم شما را خوش آمدید میگم. امید دارم جور صحت سلامت باشه. ما در کمپ هستیم، کمپ سپین بولدک. از اینجا اینمی موترهایی را که میبینین که تازه تازه آمده روان هست، همیشان از پاکستان آمدن. ای کمپ بسیار کمپ کلان هست که بیشتر در می پشته تا که چشمت کار میکنه فامیلا هستن، موترهایشان به می شکلی پر هست و منتظر هستن که چه زمان اینجا برشان امو کمک های اولیه ای که از طرف امارت اسلامی صورت گرفته و برشان داده شوه، یا بعض سازمان هایی که کمک میکنن به مهاجرینه که از پاکستان برگشتن به کشورشان به افغانستان، ممکن بی خانه باشن، بی کاشونه باشن، یا یک شرایط اقتصادی زندگی دیگه به این شکلی باشن. من میخوایم برم در وسط همی فامیلا، دردای دلشان داشته باشم، چه قصه دارن از ای به ای که به وطن خود آمدن، به خاک خود آمدن. ای از همه که در اولتر امو حس از اینا مهم است که بر من قصه بکنه. یک نفری که 40 سال 50 سال یا 60 سال از کشورش دور باشه، اینجا چی رقم برش تمام میشه؟ شما همراه ما باشین. در داخل از این کمپ امکانات بسیار خوبه که بر از اینا معیا ساخته. ما میبینیم اینجا دکتر صاحبا آمدن، سازمان های بسیار مختلف آمدن که میخواین هم هر نوع کمک های بشر دوستانه خود داشته باشن همراهشان. ای که دیگه چی گپا هست، من کوشش میکنم مسئول کمپ را پیدا بکنم، صحبت ها را همراه از اونام داشته باشم، همراه وطن دارایی که از پاکستان آمدن به افغانستان همراه از اونام صحبت هایشون را داشته باشم. خوب است شما تا پایان بیننده باشین. وطنداران نازنین، من که در داخل کمپ آمدم، پیش از اینکه گفتم من برم کت فامیلا، این فامیلایی که از پاکستان آمدن در اینجا، امرا از اینا مصاحبه داشته باشم، من حکمت صاحب پیدا کردم. حکمت صاحب کسی است که رئیس انکشاف دهات هم است و همچنان مسئول کمک رسانی یا کمیته کمک رسانی در اینجا هست. رسانیدون که مهاجرینو در کمیته مسئول. ماشاءالله. نور منتلک معلومات را که دیدی کم پاره سه امتیازات و غا کمکونه چه در کم که مهاجرینو تشوه. بسم الله الرحمن الرحیم، نحمد و نسولی علی رسولی الكریم، اما بعد پاوز بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم، قل هو الله احد الله صمد لم یرد و لم یولد و لم یکن له کفوا احد. الله واحد لا شریک ذات، هیچ شریک حلال را نست. ټول انسانان چې دي هغه د الله په تصرف کې دي، الله یې ساتي. دا د بندگانو در وس وتلې خبره ده، زموږ ټول توکل پر الله جل جلاله دی. کم مهاجرین چې دلته راځي د پاکستان څخه، اجباري مهاجرین چې راځي، نو زه د تخنیکی کمیټې مسؤول یم. دلته موږ په دې تخنیکی کمیټه کې دا شی ورته دغه کړی چې د ډوډۍ، د خوراک او د چشاک هر څه زمینه موږ دوی ته برابره کړې ده. تقریبا 2000 کسانو ته برای ماښام ډوډۍ ورکړه، وریجی او غوښې او اوبه دام ورکې. ماشاءالله. او یو بله پښتنه، په ورځ کې څونه زموږ د افغان مهاجرین هغه ځای نه راځي دلته؟ په ورځ کې د افغان مهاجرین زه چې ډوډۍ ورکوم د شپې تقریبا د 2000 کسانو ته ډوډۍ ورکوم، د ورځې 2000 کسانو ته ډوډۍ ورکوم. تخنیکی کمیټه چې ده د ډوډۍ زما پر غاړه ده، او د مهاجرینو د راستنېکېدونکي چې مهاجرینو سره هغه د مهاجرینو د ریاست سره د هغو سره مرکه وکړي، هغه به د ټوله چې دوی راغلي د هغې ورځې سه د دې اوس تر نن ورځې پورې چې د ورځې څومره کسان راوړي، هغه به د دې میاشتې چې هر څونه دوی د هغه له ډېرې راپر شوې ده، هغه به ټوله دوی د دې سره معلومات درکړي. او زموږ ملي تجاران هم په دې کار باندې سهم اخیسته چې مرسته وکړي هغه مهاجرین چې پاکستان دلته راغلي. نور فکر کوم چې تاسو هم د هغوی په همکاري هم دلته یو پروسه هم جوړ کړی چې دوی ته کمک ورسوي. وارث مجددي، وارث مجددي صاحب، زموږ د افغانستان خلک د کندهار ولایت
او د سپین بولدک د ولسوالی خلک شاوخوا اخوا او دیخوا خلک زموږ ټول د کندهار او د بولدک دومره قدر همکاري زموږ سره کوي چې موږ در اوسه پورې چې څه ډوډۍ د جدولو زورو کسان ورکوو در اوسه پورې موږ د دې خلکو ته چې څه ډوډۍ ورکوو هغه زموږ د عوام خلک موږ ته راوړي زموږ سره خپل عمارت هر څه امکانات راته برابر کړي دي خو موږ د امکاناتو په صورت کې موږ د عمارت هر څونه امکانات لرو خو خلک زموږ ولس موږ دې ته نه پرېږدي وایي دا زموږ میلمانه دي موږ به دې خلکو ته ډوډۍ ورکوو یعنې په زرهاو کم پلان خلکو راوړي دي په زرهاو خلکو ته ډوډۍ ورکول کېږي برای ماښامې دولو زورو کسانو ته ډوډۍ ورکړل دا ټوله زموږ د دې ولس ډوډۍ ده تر اوسه پورې د عمارت پیسې مې په جوی کې دي هغه مې نه دي مصرف کړي دي یعنی عمارت هم هر څونه راته ژمن دي وایي چې څومره قدر د مهاجرینو سره کېږي هغونه قدر موږ تاسو ته هغه زمینه برابره کړې ده برابروو یې پیسې راته پرتې دي هر څه پرتې دي خو لیکن زموږ عوام خلک زموږ د ولس خلک زموږ د ملت خلک در اوسه پورې موږ دې ته نه یو پرېږدي چې موږ دېګ باندې کړو و دې ته ډوډۍ ورکړو یعنې چې که دا 2000 کسان دي که 8000 کسان دي دا ټوله زموږ څوک راکوي زموږ ولس یې راکوي زموږ تجاران ملي تجاران چا زر ډوډۍ راخیستې دي چا سل ډوډۍ راخیستې دي سل پیکه یعنې په ډوډۍ کې څه شي وریجې غوښې او اوبه ډوډۍ دا پر پې نفر باندې پیکړې راخیستې دي خلکو چا 15000 یعنی د نن ماښام د پاره یو سړي راتوي چې 10000 کسان ته ډوډۍ ورکوم د سبا ماښام د پاره سړي راتوي چې 10000 کسان ته ډوډۍ ورکوم کندهار والا باندې مې راو کې نن کیمپ جوړ سو په کندهار کې دا مهاجرین چې د دې ځای سستنیږي چې هلته په یو نامه کې نوبت نه ورسیږي نو هغه د پاره مې نن کم جوړ کړي تقریبا پر 2.5 بجې باندې مې وسړي ته وویل مال 2500 کسان دوه نیم زره کسان ته ډوډۍ ورکړه پر 2.5 بجو څخه در څو 2 بجو پورې د 2.5 بجو پورې په دې 2 غنټو کې و 2.5 زره کسان ته ډوډۍ ورکړه کلی پیدا دی را سرستا ماشاءالله ماشاءالله په دې سخت په دې 2 غنټو کې د کندهار خلکو د کندهار سړی یو سړی وله هغه راته ویل چې څو مهاجرین ما ورته ویل چې 2.5 زره کس ته ډوډۍ ورکړه په 2 غنټو کې پر 2.5 بجې مې غږ وکړ در 2.5 بجو پر 2.5 کسان ته ډوډۍ ورجو غوښه ورکړه او په بولدا کې لس زور کسان 2000 کسان ته زما سره کلیپونه پراته دي چې نغسی ودي 2000 کسان ته موږ چې شي ورکړي دي موږ ډوډۍ برای ورکړه ماشاءالله ماشاءالله 2000 کسان ته موږ نن غرمه ډوډۍ ورکړه دا ټوله خلک دغه دي په هر څه باندې زموږ مهاجرین ته موږ داسې شرایط کې دا مهاجرین دا افغانان چې زمونږ پاکستان ناراضي په داسې شرایطو کې دوی سخت اړتیا لري زمونږ دا همدردي ته ولې چې شاید د دوی په منځ کې داسې کسان وي چې پاکستان کې کیدای شي 60 کاله 70 کاله پاکستان کې ژوند کړی وي او که هغه زنه دلته راشي خو یعنی دلته دونه امکانات هم ورته نشته چې مثلا شاید ځای ونه لري یا ډوډۍ امکانات یا جیب کې پیسې نه وي داسې یو نفر سره ما مرکه وکړه وایي یو دنه د کراچۍ ګاډی و دولس ګاډی و و یو دا ځان سره مې راوستی نور هېڅ شی مې نه دی راوړی هغه ځاینه او د اوښکې هغه کمیسارۍ څنګ کې یعنی ماته ډېر هغه و په هغه سغنه زما ډېر د زړه ډکېږي چې په داسې شرایط زموږ افغانان اوس ژمی را نږدې دی زه خر تل وایم تجارانو ته ملي تجارانو ته چې راځي سام واخلي په دې کار باندې افغانستان دا یو امتحان دی موږ ته چې په دې امتحان کې دوی ونډه وانخلي چې موږ سره همکاري ونه کړي به هم نه کېږي کنه زموږ سره زموږ تجارانو دومره قدر همکاري کړې ده چې زه به څه رقم د دې شکریا ادا کړم او اسلامي امارت په څنګه د دې شکریا ادا کړي چې دا دوغ نستنېدونکي مهاجرین و دې خلکو ته وګوره دې ته ماښام ته چې ډوډۍ ورکول کېږي چې د دې عکاسي اخیستله شوې ده دا ټولو ته ډوډۍ ورکول کېږي د هر څه د ټولو سیمې پوښتنه کړې ده ما څه شي غواړي اوبه درکړم وریجې درکړم غوښې درکړم ډوډۍ درکړم څه شي درکړم ټولو پر دا ځای راته ویل دي چې هېڅ شی نه غواړم اوس څه امکانات دوی ته برابر دی دلته بغیر له ډوډۍ دوی ته دا امکانات برابر دي چې دغه کوټی دي هغه چې زه هم طرف بیا کوم طرف میرم ما میرم طرف جای اصلي او دا کلینیک دی دا کلینیک د صحت عامه د طرف څخه ډاکټران راغلي دي د وزارت د دفاع سره ډاکټران راغلي مختبل کلینیک دي دا د برق تصمیم ټول برابر کړی دي ټول برق موږ و دې خلکو ته مهیا کړې دي سهار 24 غنټې برق و دې خلکو ته ستا او مخابراتي شبکه مخکې کار نه کاوي اوس الحمدلله
تاسو ویني چې په هر څونه دغه کې کار کوي دغه د اترا والا وزیر صاحب خپل راړي د اترا لوی رئیس خپل راړي هو ازګي کې دغه انتن راته ولګاوي چې ټول خلک او ټول مهاجرینو ته سم کارتونه ورکول کیږي دا خدمات ټول برابر او یو بل خبره اکثر مهاجرین چې دلته راځي سور از دلته پاتې کیږي چې به دغه ځای نه کار اخلاصيږي بیا زی خپل ځای ته دلته تقریبا چې دا مهاجرین راځي دغه چې وس ولاړ دي دا ټول پرون دغه نه قدر وتل دي دا نن راغلي دي دا مازګار پوری یعنی په یو شوه روز په دوه شوه روزه کې د خلکو کار کیږي وزي بس د دې ځای اخلاصيږي هغه بل ځای ته ځو بیا کوم طرف بریم بین دا پلیو ده د پلیو د پاره دغه دي و دې ته زمينه مساعده ده دغه پلیو ده د پلیو کار کوي دوی هر ورځ راځي هر ورځ راځي هر ورځ د ماښام تر څو بجو پورې د شپې تر یو لس بجو پورې د بردغه ځای باندې ناست او دلته خو فکر کوم چې اکثرا فاميلي د کورنۍ دلته ده کنه دا ځکه دا ټول د فاميلي نه د زنانه و دغه دي یو نارینه به نه پکې ویني دا ټول زنانه وي د زنانه ته می جلا ځای ور کړی دي د پردې د ستر د پاره ټول زنانه په دې ځای کې سره یو ځای کړی دي ماشه دا خوا سره لالې دا ځای ته زنانه راځي په دې ځای کې ډوډۍ ورکول کیږي ګورو د ډوډۍ د پیکو ځایونه د ګرمۍ اوس شاروالی په راځي دا ټول برته پاکي دا شان دا ټاټونو خیمه او دا شان پاکي ماشه مال په کوټو کې دا شاوخوا کوټې سلویش 15 ثانیه کوټې دي پاره کوټه کې شل شل کسان ځایږي په دا ځای کې د انسانان پراتی چې څوک د بندي پریوزي هغه د بندي پراتی په خپل خوښه باندې که څوک په کوټو کې پریوزي هغه په کوټو کې ډیر زیاته مننه مولوی صاحب که تاسو اجازه وي زه غواړم چې هغه کورنۍ چې د پاکستان نه راغلي لاړو موږ سره مرکه وکړو دا غوی نه به واورو چې څو کاله پاکستان کې تیر کړی او دلته څه خدمات هغوی ته دی دا غو سر مرکه کول هغه ستاسو کار دی خو موږ چې کوم خدماتي کمیټه خدمات دي توړن سوي دي هغه په دغه تاسو مسولیتونه ډیر دي چې موږ سره وګرځي خو تاسو کار نه پاتې کیږي نو موږ خپل کار وکړو بیا هم ډیر زیاته مننه الله دې خیر پیش کړي الله مشوق وطنداره ما کوشش میکنم که فامیلایی که از اونجا آمدن صحبت از اونا را داشته باشم دوست دارم زندگی یکی از افغانای ما را که در پاکستان بیشتر عمر تیر کردن پروفایل بسازم که زندگی از اونا چگونه بود در اونجا در افغانستان چگونه هست و برشان بعد از این چی وعده ها داده شده از طرف امارت اسلامی از طرف سازمان های مختلفی که چه کار میکنن چی وعده داده شده که بخیر اینا خوشبین باشن و ای که بخیر برن یک جای یک موقعیت یک خانه ممکنی یک آدرس مشخص داشته باشن اونجا برن زندگی خود بکنن شما همراه ما باشین ولی از این کاکا ششتیم بسیار آرام دیدم و چرت رفته بود این طرف و طرف از سایل میکد من این پاهم که نوم دسته کاکا؟ لال محمد لال محمد پاکستان نراغلی؟ سو کلوی هلتا مخی درتا ویلو سنید؟ انتبا کلو نجی پر رسیویل یو جوی درم یاشی کمی بیر خواه ولی تلوی پاکستان تا؟ امزیم پر روڑی و در پر روڑی در لاسو وگرده دی پیسې نه وې نو پور ډېر واجه ده نو په دغه واجه ولاړم خو عیالداره دې واجه راغلی چې یو روزانه مزدوري کوله نو په دغه روزانه یې ګزاره وه بیا څنګه تاسو بېرته راغلی افغانستان ته هم حکومت نه پرېښولو حکومت نه پرېښولو او وهلو ټکولو دا شان ټکولو نو موږ چې ویمو ټکیمو یا مو الک په بازار کې نه پرېږي چې اره بیا کاشکې موټر ته بیا وغورځل ته بیا په جېد نه نیسي نو د دغه وجې څه به رابهر شولو ولې سړی نو ولې ځان پټه کوو ولې بازار ته یو نشي وتلی بیا دلته کوم ځای کې اوسېږي دلته اوس زه لوی ولې څه د کندهار څه دلته خپلوان هم دی هلته مې لور ده واده د خوریې مې دی د خوریې څه مې لور ورکړې ده نو د غو کره برځو بیا به یو ځای ګورو که د یو کرایې سره په پیدا شو تاسو خپل ځمکه نه لرئ؟ یه نه ځمکه لرم نه سرای لرم هیڅ شی نه لرم تا ول چې دوه کاله پاکستان کې تیر کړی کنه خو دلته حتما یو کور و ځمکه و چې دلته پاتې شوې چې ته دوه شی نه دلته مې ملایي کول یو کال بابا ستا ملا وم بل کار به بل ځای وم بل ځای به بل ځای وم
مزکه نلرم خاز مکه نلری؟ نه مزکه لرم نصرای لرم دکندار خار که؟ او دکندار پا شار که دلتا کشنه لوی سولم اسمین راری سولم نور سوک در سر راقل پاکستان نه؟ پاکستان میاد باز هم من جوام او دا کار را ده خدا مطر هم داغا؟ دو زمان مشر ده نو؟ وان که یو مشر دی او کشر دی یو آقا دی گور دا اسمین پتو چه سر دی داغا مشر دی ابل دا نمال میر خا دوده موده ده شان خدا خوڑه لده ده وا وا دوده خوڑه لده دوده ساس خدمت خو کی گی؟ وا گرمه راوڑه لده ما شامی دیر راوڑه لده واجد بدره گشت رس راوڑه خپل وطن خپل وطن ده خپل وطن دی وا او لذا بم خدا سی خواست که مالی لاحی بیرتون بوزه واجدش پخپل خوره که پت سلام شد نیستی خونه که سالا را ترا وستلی ده نیچه سبر بورده که و خدای پاکت خپل وطن جنت ده خپل در چیل دل تا وسیه که خپل زامن ساره خوره خو مور پلار دی واجده لکه ده سلی مور پلار نو استاده چیز نیستی ده کار ویستلو دل تا مریضی ده ده دوا پیستا و لاکستا واجده ده سخت ده دیر زیاده منه نه کاکا منه نه سیستم منه نه بینینده باشین دارا. سایه که مهاجرین بودن صحبت های از اونا را داشتم ما گفتم نه تنها در اینجا من در تورخم هم بر شما نشان دادم شما در تورخم هم دیدین که یک تعداد مؤسسات شخصی سازمان ها و همچنان انجوهایی بودن که شاید در این کار خیر سهم گرفتن چی بخش صحیحشان همکاری کردن اینجا ما یکانه چیزی را که متوجه شدم در تورخم نت پیدا نتونستم کرده اینجا حتی بعضی کسایی که من سیم کارت هم برشان میته ما خمو قصه همون کوکار رو گفت که من به اندازه مفلس بودم که حتی تلفن جیب من رو فروختم و خود از امی خاک پاکستان کشیدم آمدم به افغانستان به کشور خودشان دکتر صاحبا اینجا هستن اگر مزاحمت برشان میکنیم خب ما رو ببخشن دیگه در تایمی هم نیستن که ما برشان مزاحمت بکنیم السلام علیکم سلام مسیح خیر الحمدلله تشکر شکر ده الحمدلله لکه رات معلومات را که ده ده غذای پاره ده کم سازمان لخوا کم اینجور لخوا ده دلتن ده خو کم تی ده مجور و کم پا آقا مجر چی پاکستان را اولی سپین بولدک ساها ده او ده عبدالله خان پا نام لیسا ده پا آقا لیسا که دلتا کم تی او دمج موسا ده باران موسا ده چی پا کندار او علمان او بامیانو کې کابل ولایت کې مور خدمات اجرا کوي نو موږ دغه یو ګرځند ټیم او چیرې چې ایمرجنسی حالت راځو نو دلته ایمرجنسی د مجاغلی یو تقریبا شپږ بسترم په لکړی د مریضانو او پی ډی مریضانو کو ها ماشاءالله التم و ساسو هغه تورخم کې نه تورخم کې زموږ تورخم کې نه یا حالت خو راس کې څو نفر دلته راځي تاسو سره د نن ورځ د پاره چې نن موږ مریضان کتلی دي تقریبا موږ اتاوی نفر راجستر کړی دي نن اتاوی نه اتاوی نفر و په دې اتاوی نفر کې اکثر کسان شاید داسې وي چې بستر شي دلته سره و دو نفر چې یو تلاسمیا و هغه مو ریفر کوي زموږ دیش ته د بولداک دیش ته هغه باران د خوادي او دو نفر د لیمو بستر کړی و چې اوس یې سرمان خلاص
سو ولاره جوړ سو او هغه کسان چې دلته راځي هغه سره باید د کوم کارت وی چې تاسو راځي سره کوم ضرورت نشته تر څو چې راځي موږ هم خواسته د ویورته کو عام خاص عام خواسته او دا دوا او دا شان او همدا سه عام خاص چې عام خاص سره چاتور کو چې موږ فارې سه به ټول دلته مش ټیم یو شپه کسې ز ټیم یو او شپه کسې ز د شپې شپه کسې ز د ورځې تاسو د کوم شفټې سبا له خوای کړه د ورځې د ورځې به د غزن رخصتي ان شاء الله دا سی 15 پرو به جوړ ته دی ځای زو ابل چم راځي به کوم دلته دی نه کوم کندا شهر کې دی مجد لې اچ کې د بولداک په ډیچ کې واستو کن ځای اوس می و می این تو فضا را که میبینی یعنی آدم از می بخصوص وطندارای ما که میبینن امی لحظه فکر بکو یک مشکل اول خداوند همی جمله رفتگان ما را که در زلزله هرات رفتن خداوند ببخشیشان جنت الفردوس نصیبشان بکنه و بازماندگانشان هم صبر جمیلی از بارگاه عزت منان میخوایم. پس از زلزله کشمکش های مهاجرین که افغانایی که در پاکستان بودن اینا را اخراج کردن به زور به لت و کو به هر نحوی که بودن بالاخره پس به وطنشان آمدن. اینجا تجارا سازمان ها حتی دکتر صاحبای که خانه شان آباد خانه پدر پدرشان آباد اینی دی تو شرایط دست وطندارا را میگیرن. من میفهم امروز شمایی که میبینین که ما برابر جگرخون هستین قلبتان نمیال آتش گرفته. من میگم خداوند هیچ وقت دیگه افغان ما را وطندار ما را بدبخت نسازه. اینقدر بدبخت که از یک کشور به زور بکشه ما. و دکتر صاحبایی که در اینجا هستن ما هم قلبن از شمایی که میبینیم به جای شما هم ما قلبن از این کل دکتر صاحبا تشکر میکنم که اینا این همینجا وظیفه خود از صبح تا همو تایمی که پوره میشه وظیفه خود اجرام بعد از شفتدگی میان که یعنی 6-12 نفر میشه در کل دو تیم اینجا کار میکنه یعنی هم شب از هم روز از اینجا کار میکنه تا همین کسایی که در اینجا من خود نخواستن مریض نشن یا مریض میشن کدام مشکل برشان پیش میان در اینجا و بمو لبخند به اون زیبایی که دکتر صاحبا معمولا رمز دارن پیش خود یک کسی که پیشان میه یک لبخندک دارن که کسی که در اینجا میه پرسانش میکنن که چی مشکل دارین. بسیار زیاد تشکر دکتر صاحب. چقدر دیر میشه اینجا هستین؟ سونموده کی کشت از دلته ای؟ نن مواله در چراغلیو اولی؟ فارسی خوب ایه؟ چرا نمیفهمیم میفهمیم در پشتو ما به خاطر که مشکل دارم کم کم ولی خوب است اینه ما جلو مرزه و کشیده میتونیم بلد است ببینی خیر ببینی نیم روز آمدیم از صبح تا 8 بعد بود که اینجا آمدیم پختور است لطو بجو تا بهتر دا وقت خود لیوس سور از کی کی چتا سودتا ای اولا ده او نن می اولا یعنی تصمیم پو سور از ول پاره ده ده نو تر سوچ دا کنټرول لات کنټرول سی ترغه چې مجدلی یعنی دسه مشخص ورز نه دیتاس معلومه نه دی ځکه مجر ورز نه ده معلومه دی ایمرجنسی ده معلومه نه ده چې یو ورز به ونیسی لاس ورز به ونیسی میاش به ونیسی څنګه بس تر څو چې دا لاتی مجدلی یو ټوکه در سره وکم در نور دکاندارانو ته چیزو کنه چې مثلا نن سره قم ده بازار وای ډیر خدای زویم چې ماشاءالله په کاروبار ده برکت چې اوس ډاکټران تم ده سی وای په کاروبار ده برکت ده خو غن لري یا یا دا نه لري خدای پاک دې بیا داسې حالت نه راولې ډیر زیاته مننه خیر تاسو ټول نه خب دا خداوند مریضای اهل اسلام کلشان شفای عاجل کامل نصیب بکنه. کسایی که مشکلات دارن مشکلات های شرعی دارن از خدا میخواهیم که انشاءالله مشکلات هایشان حل شود. شما تا این دمره که بیننده بودید من با یقین کامل میگم بر شما جالب بوده. بریم ما شما قصه دیگه خود داشتیم. وطندار عزیز جهان سپاس از کلتان که تا این دمه بیننده گزارش شما بودین. ما قصه خودمانی رفیقای و وطندارا را داشتم و همچنان تشکری میکنم از اوی وطندارایی که در این کار خیر سهم گرفتن آمدن همکاری کردن و اینا. من اومدم که درد دلشان را بشنم که چی دردا دارن. بر صورت زیاد برنامه ما خوب تر بود در اینجا که کتی رفیقا وطندارا داشتیم. خدا کنه که یک جای خوب و منظم برشان پیدا شه برن به جای خود یک زندگی خوب و خوش در افغانستان آغاز بکنن. تا برنامه بعدی که ما وارث مجددی در خدمت شما قرار میگیرم اگر از برنامه خوشتون اومده میشه که کانال یوتیوب ما رو هم سابسکرایب بکنین. نظر نیکتان هم بر ما نوشته بکنین. کامنت هایتان هم فراموشتون نشه. تا برنامه بعدی تک تکتون به الله پاک و بی‌نیاز میسپارم. الله نگهدار.